السلام علیکم ملګرو سایف آنلاین اکیډمي ته ښه راغلاست درته وایم خدای دې وکړي چې ټول روغ جوړ اوسئ موږ په تیره ویډیو کې چې دا شروع کړې وه د وینډوز 7 څخه د وینډوز 7 له بیسیک نه د کمپیوټر بیخي له بیسیک نه قرار به مخکې ځو پرون ورځ درس باندې لږ روښنایي اچوم چې پرون ورځ موږ څه شی ویلي وو پرون ورځ ما تاسو ته ډیسکټاپ ویلی وو ډیسکټاپ نه پس مې درته ویلي وو چې خپله د ډیسکټاپ فیور رنګ چې دا هغه بلیک ده تور رنګ ده او بیا مې آیکن یې ته ویلي موږ دوه قسمه آیکنې لرو چې یو ته سیسټم آیکن وایي بل ته یوزر آیکن وایي بیا موږ ما ته ټاسک بار ویلي ټول ټاسک بار وایي دا سټارټ مینیو ده دې برخې ته دې نه تر دې پورې کویک لانچ ورته وایي او دغه ایریا ته نوټیفیکیشن ایریا وایي نن ورځ به موږ صرف خبره په ټاسک بار باندې کوو صرف په دغه باندې یو بحث کوو دغه په سیټینګ باندې یو بحث کوو او په دې باندې مغږیږو اول راځو سټارټ مینیو ته دا سټارټ مینیو یا سټارټ بټن ده موږ به دې درس بیل وي ځکه د کې بیل بحث ده بیل ویډیو به جوړو او دغه نه موږ شروع کوو چې دغه ځینه واخله تر دې پورې کومه ایریا چې دا کومه علاقه چې د دې ته کویک لانچ وایي په کویک لانچ ولې ورته وایي د دې لپاره ورته کویک لانچ وایي چې موږ کولی شو یو شي ته یو پروګرام ته په ډېر اساني سره او زر په زره کولی شو لاسرسی ولرو فرض مثال زه غواړم چې ورډ یا اکسل پروګرام اوپن کړم نو زه به یو ځل دلته راځم سټارټ مینیو ته دلته آل پروګرامز ته به راځم او بیا به زه دې کې اکسل ګورم او بیا به زه هغه څنګه کوم اوپن کوم خو دې څنګه کولی شم که زه چېرته دلته یو ځل اکسل پروګرام اوپن کړم سرچ کې ولیکم چې اکسل پروګرام زه په سرچ کې ولیکم او هغه زه ټاسک بار رائټ کلیک به پې وکړم او را به سې وګوره فین ټو ټاسک بار باندې به کلیک وکړم او دا زه ټاسک بار ته فین کړم زه چې هر کله غواړم دا اوپن کړم په اسانۍ سره کولی شم یو کلیک سره ډایرکټ ماته اکسل څنګه کېږي خلاصېږي ښه وګورئ په اسانۍ سره بیرته ریموف کولو طریقه یې دا ده چې رایټ کلیک به پې وکړئ او انفین دس پروګرام فرام ټاسک بار بیرته بل ټاسک بار نه څنګه شي ریموو به شي نو کویک لانچ هم ورته وایي او دغه زموږ لپاره سهولیت د غټه خبره ده کله چې تاسو ډیر یو پروګرام یوز کوئ هغه ضرور ځان ته په ټاسک بار باندې اچوئ نو یې نه کولی شئ بیا په اسانۍ باندې ترلاسه کړئ او کار پکې وکړئ راځو بله برخه چې په دې کې د هغه نوټیفیکیشن ایریا ده تاسو ته یو میسج درکوي تاسو خبرداری درکوي اوس ګوره موږ سره دلته نیټورک باره کې کوم شی هغه تا سره کنیکټ دی اوس فلحال موږ سره نیټورک نه ده اویلیبل کومه ژبه ستا سره انسټال ده پکې اکشن سینټر د وګوره تاسو ته کوم مسله وي په کمپیوټر کې کوم مهم شیان ټرن آن وینډوز ډیپینډر امپورټنټ مهمه ده بل دلته تاسو ورکوي چې ستا د کمپیوټر اواز څومره ده اوچت ده کم ده ټایم څومره ده تاریخ کوم یو ده دې ته نوټیفیکیشن ایریا وایي راځي اوس په سیټینګ باندې بحث کوو سیټینګ باندې غږیږو سیټینګ لپاره کله چې تاسو ټاسک بار سیټینګ کوئ نو تاسو د دریو لار نه کولی شئ چې خپل ټاسک بار سیټینګ اوپن کړئ یو دلته راځه سټارټ مینیو باندې رایټ کلیک وکړه او پراپرټیز ته لاړ شه پراپرټیز وایي خصوصیاتو ته هم دې نه کولی شي خپل ټاسک بار اوپن کړي بله طریقه یې دا ده چې ته راشه او دلته کې په نوټیفیکیشن ایریا کې کسټمایز ته لاړ شه کلیک وکړه دې هم ته کولی شئ بله طریقه یې دا ده چې ته خپله کنټرول پینل اوپن کړه کله چې کنټرول پینل اوپن کړه دلته ټي ولیکه ټاسک بار اینډ سټارټ مینیو دا وګورئ د دې ځینم ته کولی شئ چې ټاسک بار اوپن کړئ او خپل سیټینګ پکې وکړئ او بل طریقه له سټارټ مینیو نه چې کله دلته لاړلې کلیک وکړه او دغه کنټرول پینل ته لاړ شه کولی شئ کنټرول پینل نه ټاسک بار ټي او دا هم ټاسک بار ان مینیو دې هم کولی شئ خو د ټولو اسانه طریقه یې همدا طریقه ده چې خپله راشه په ټاسک بار باندې کلیک وکړه کله چې رایټ کلیک وکړو پراپرټیز خصوصیاتو ته به لاړ شئ چې کله دې دا اوپن کړلې اوس راځو یو آپشن دن ویډیو به خاص زموږ د ټاسک بار په باره کې وي ټاسک بار سیټینګ باره کې به وي اول آپشن موږ سره لاک د ټاسک بار فلحال ما سره ټاسک بار چې د آن ده زه پوهېږم چې آن ده داسې پوهېږو چې موږ آن ده زه کولی شم مثلا زه وغواړم ټاسک بار پورته یوسم مخکې یوسم غټ یې کړم وړوکی کړم ګوره ښه په اسانۍ سره غټولی شم بیرته یې کوچنی کولی شم هر څومره چې وغواړم ولې ځکه چې ما سره فلحال ټاسک بار څنګه ده آن ده وګوره مخکې وړم که هغه خواته وړم برې وړم که ښکته وړم دې لپاره زه غواړم چې څوک زما په ټاسک بار کې ګوتې ونه وهي سیټینګ کې ګوتې ونه وهي ټاسک بار لاک کوم را به شي پراپرټیز ته او ټاسک بار لاک کله چې تا خپل ټاسک بار لاک کړو افلای ضرور د افلای کوي به اوس هېڅوک هم نشي کولی ستا ټاسک بار یو ځای نه بل ته ویسي ها ګوره
بل کېږي نه غټېږي هېڅ کله غټېږي نه کوچنی کېږي ځکه چې اوس تاسبار موږ سره څنګه شولو لاک شولو اوس هېڅوک هم پکې تغیرات نشي راوستلی بل خبره چې موږ کوو اټو هایډ د تاسبار اټو هایډ تاسبار څنګه ده زه غواړم چې تاسبار فټ کړم بیخي ماته تاسبار ښکارېږي نه ورته ګوره او زما په ډیسکټاپ باندې چې دا تاسبار بیخي شته نه وینئ تاسو کله چې هغه ورته راوړم فاینټر نو فیر بیا ماته ښکاره کېږي نو که غواړئ چې تاسبار مو هایډ کړئ دې طریقې سره تاسو کولی شئ خپل تاسبار هایډ کړئ بیرته ځم پراپرټیز ته او تاسبار بیرته د هایډ نه وباسم او شو کوم بله خبره موږ چې کوو هغه د آیکنز ده دا ټول آیکن دي وینئ ما تاسو ته دوه قسمه آیکن لرو یو یوزر آیکن ده بل سیسټم آیکن ده زه غواړم چې دا اوس غټ دي واړه واړه ما ته وښیي چې ډیزاین یې برابر شي افلای وایه پسې مخکې څنګه شو کول څومره غټ غټ او اوس یې څنګه شو کوي دې نه کولی چې تاسو د آیکن کوچني کړئ یا بیا یې غټ کړئ زه بیرته غټوم بله خبره موږ کوو تاسبار لوکیشن آن سکرین باید زما تاسبار په سکرین باندې په کوم ځای کې واوسي اوس ما سره بټم کې لاندې کې زه چې دلته بره راشي نو دې لپاره راشه ورته ووایه چې ټاپ کې غواړم او افلای کا وګوره ستا تاسبار چېرته لاړو دلته لاړو بیرته چې سیټینګ کوي رایټ کلیک پې وکړه او پراپرټیز ته لاړ شه بیا همدې ځای نه همدې ځای کې چېرته نه وي کړی ټاپ نه زه غواړم چې دې ځای ته راشي دا دې ځای ته راشي نو دې لپاره به ته راشې او څه به ورته وایي لیفټ کا او دا هم افلای اوس وګوره تاسبار چېرته لاړ لیفټ ته او که غواړې چې رایټ ته یې راولې نو راشه رایټ ورته ووایه او افلای کا اوس رایټ ته راغللو نو زه بیرته غواړم چې بټم ته یې راوړم دې نه ته کولی شي خپل تاسبار هماغه دنده به هماغه کار به صرف ځای او لوکیشن کې به تغیرات راځي زه بیرته واپس لاندې راوړم بټم ته او افلای کوم بیرته خپل عادي حالت ته راغلو بله خبره د تاسبار بټنې دي کله چې زه آپشن اوپن کوم دا ګوره تاسبار بټنې دي زه ورته وایم always combine hide label کله چې زه یو شی اوپن کوم هغه ماته هایډ کوه ګوره زه دلته یو پکچر اوپن کوم بل پکچر اوپن کوم دلته څنګه کېږي هایډ کېږي ورسره لاندې شو کېږي نه مخکې نه ځي چې نور شیان تا ته وښیي اوس ګوره بل هغه اوپن کوم پکچر ټول په دې ځای کې لاندې خپله اټومیټیکلی هایډ کېږي ځکه ما ورته په آپشن کې څه وویلې چې هایډ کوئ خو که زه چېرته ورته دا هایډ ما نه وي لیکلی او هایډ نه کړمه ما سره به پټه ډکېږي مخکې به ځي ورپسې تاسو ورته ګورئ زه ورته وایم چې کمباین وین تاسبار فول هغه وخت کې ما ته کمباین کوه کله چې تاسبار فول شو دغه نه مخکې مه کوه زه ګوره اوس پکچر یې اوپن کوم ستاسو دپاره یو پکچر مې اوپن کوو ګوره دلته یې تاسو ته وښود په څه طریقې سره بل پکچر اوپن کوم دا مې بل پکچر اوپن کړ ما افلای نه ده ویلې افلای به ډېر زیات ضروري ما تاسو ته مخکې ویلې چې ضرور به یې افلای کوئ افلای مې ورته وایي اوس د بل پکچر اوپن کوم وګورئ ورته یو شو بل شو چې بل اوپن کوم مخکې به ځي تر هغو پورې به دا سلسله ما سره جاري وي تر څو پورې چې تاسبار نه وي فول شوی کله چې تاسبار فول شو بیا به دلته وګورئ تاسو ورته خپله به اټومیټیکلی هایډ کوي نو د دې لپاره دا ښه ده چې تاسو دا همیشه لپاره په کمباین کې ساتئ کله چې په وینډو کې کار کوئ باید چې تاسو دا په کمباین کې وساتئ بل موږ سره نیور کمباین هیڅ کله یې مه کمباین کوه بس همدغه شانتې دې پسې ورځي بیخي به یې کمباین کوې نه هر پروګرام زه اوپن کوم همدغه شانتې دې ځي بس نور دې کېږي وګوره مخکې ریکارډینګ چې ما کړی و هغه هم نه کمباین کېږي که زه ورډ اوپن کوم په ورډ کې نور فایل نه اوپن کوم هغه به هم همدغه شانتې پسې روان وي په دې تاسبار باندې خو هایډ کېږي به نه نو ما تاسو ته وویلې که چېرته غواړئ چې کمپیوټر کې د اسانتیا وي او کمپیوټر نه خوند واخلئ نو دا به تاسو همیشه لپاره کمباین کې ساتئ نو بس بیا به چې دا کوم هغه کوئ وګوره ورته اوس څنګه شول هر څه موږ سره کمباین شول سره یو ځای شول کمباین معنی یو ځای بله خبره موږ په نوټیفیکیشن ایریا ته راځو تاسبار شو اوس نوټیفیکیشن ایریا ما تاسو ته ویلي دغه علاقه چې د دې ځای نه تر دې ځای پورې دا ایریا ته نوټیفیکیشن ایریا وایي دا نوټیفیکیشن ایریا ده او دا کونج کې چې تاسو وینئ دې ته ایرو پیک وایي هغه کې وروسته غږېږم اول راځو نوټیفیکیشن ایریا ته نوټیفیکیشن ایریا تاسو په څو طریقو سره خلاصولی شئ دې ځای نه هم ته کولی شئ چې راسئ کله دا وړوکی ټاپه وینئ دلته کسټمایز لیکلی ده ځینې شیان هایډ شوي دي زه اوس په دې باندې تاسو پوه کوم او خبره راته کوم نو چې کله زه راغلم دا وګورئ موږ سره کوم نوټیفیکیشن ایریا چې وه هغه اوپن شوله دې ځای نه هم ته کولی شئ چې اوپن یې کړئ او نور پکې سیټینګ وکړئ او بل له دې ځای نه راشه تاسبار باندې رایټ کلیک وکړه پراپرټیز او بیا موږ چېرته راځو کسټمایز ته راځو له دې ځای نه هم کولی شئ همغه یوه خبره ده دا تا سره هغه بټنې دي هغه آیکنې دي کوم چې په نوټیفیکیشن ایریا کې تا ته ښیي فرض مثال اول وګوره اکشن سینټر ده دا دلته یې ته شو کوي پاور ده
چارج ده، نیټورک ده، ولیم ده، ټول شیان شو کیږي. خو اکشن سنټر موږ چې کله دلته راشو مخامخ دې ته بیلې بیلې ویرنس ورکړی ده، ورته خبرداری ورکړی ده چې ته څه وکړه. شو کراته آیکن نوټیفیکیشن، هاید آیکن نوټیفیکیشن، اونلی شو نوټیفیکیشن. درې خبرې دي. که زه چې د شو آیکن نوټیفیکیشن ورته وایم ما ته به آیکن مخې په هغه چې کوم نوټیفیکیشن راځي هغه به راته لکه فی الحال چې اوس موجود ده. خو که زه چېرته ورته ووایم چې هاید آیکن ان نوټیفیکیشن، آیکن او نوټیفیکیشن راته پې بند کا، اوس تاسو وګورئ چې دې سره به څه کېږي. څنګه شو؟ ما سره اوس دا شته اکشن سنټر نه بیخي ورک شولو. نو د دې لپاره موږ کسټمایز ته راځو، بیرته څنګه کوو؟ شو آیکن ان نوټیفیکیشن دپاره باندې به کلیک وکړئ، بیا به تاسو ته دواړه ښیي. بله خبره موږ سره چې دا په دې کې دریم آپشن چې کوم ده هغه ته ولیم ته راځم. شو نوټیفیکیشن آیکن ده اوس را سره. که زه ورته وایم چې ما ته اونلی نوټیفیکیشن ښایه خو بل څه مه راته ښیه، اوکې که. اوس تاسو وګورئ هغه خپله چې کوم د هغه لپاره ځای و د ولیم لپاره، ولیم آیکن چې و هغه مکمل مانه ورک شو. کوم ځای ته راغی؟ دې ځای ته راغی. وګورئ ورته دلته دواړه راغلي دي مکمل. دلته څنګه کېږي؟ شو کېږي. خو که تاسو چېرته ورته دغه ځای نه سیټینګ وکړئ او برابر یې کړئ، دوباره ریسټور یې کړئ. ریسټور مینس دوباره عادي حالات ته راوستل دي. څومره تغیرات چې پکې راغلي هغه موږ ته بیرته عادي حالات ته راوله. اوس بیرته څنګه شو؟ هماغه عادي حالات ته راغلو او تاسو ته شو کېږي. نو دې نه کولی شئ چې کوم آیکن کوم شیان تاسو غواړئ یا کوم بټن یې غواړئ درته شو یې کړي او که درته شو یې نه کړي. دې کې ګوره ځینې شیان وګوره اونلی شو نوټیفیکیشن کې ما ورته اچولي دي لکه وینډو هغه ده بلوتوت ده، صرف نوټیفیکیشن ما ته ښیي، نور ما ته هېڅ هم نه ښیي. که زه چېرته ورته وایم چې نوټیفیکیشن او آیکن دواړه راته ښیه، اوس وګورئ هغه به ما ته دلته راشي. نو دا تاسو دې نه کولی شئ چې مختلف قسمه سیټینګ ورته وکړئ، هر قسم ته چې وغواړئ هغه رقم ته یې کولی شئ. بل راځو موږ دغه اپشن ده یوز ایرو پیک پریویو د ډیسکټاپ. ایرو پیک په ټاسک بار کې کوم ځای ته وایي؟ دې کونج ته وګوره، دې ته ایرو پیک وایي. دې کار څه دی؟ د دې کار دا ده کله چې زه ډېر شیان اوپن کوم په یو ډیسکټاپ باندې او ماته شو سوی وي او زه غواړم چې څه وکړم، او زه غواړم چې مثلا اوس ډیسکټاپ کې زما کار ده، د دې لپاره ته مجبور یې چې چېرته لاړ شې، ته به راځې ایرو پیک باندې به کلیک کوې. چې کله ایرو پیک باندې کلیک وکړې ګوره ډایرکټ تا چېرته بوځي؟ ډیسکټاپ کې. ډیسکټاپ کې د خپل کار خلاص کړه او بیرته راسه ایرو پیک باندې کلیک وکړه، بیرته هماغه عادي حالات ته راځي. دا له کوم ځای نه؟ دا د ایرو پیک کار ده چې دا ایرو پیک چې چېرته لګېدلی وي تاسو صرف ایرو پیک کار کوي، او که دا نه وي لګېدلی بیا به کار نه کوي. بله خبره موږ کوو د دا هغه سیټینګ کوم چې په ټاسک بار پورې مربوط او ټاسک بار پورې رابطه لرله، دا ایرو پیک شو. بله خبره سټارټ مینیو ده. په دې کې سټارټ مینیو به زه تاسو ته سبا ورځ چې کومه ده موږ به درس په سټارټ مینیو کې وي. بله ویډیو سټارټ مینیو یو ویډیو د مکمل ډېر زیات کار غواړي، په کې به کار کوو، ایډوانس کار به پکې کوو، سمپل کار نه کوو، پکې عادي خبرې نه کوو، موږ به ایډوانس پرمختللې خبرې پکې کوو. بل ټول بارز ده. ټول بار کې موږ سره یو څو آپشنې دي چې یو ته ایډرس وایي. کله چې ته غواړې چې تا د ایډرس بار شو کړي، ګوره ورته زه چې کله دې باندې چک وکړم او دا فلای کړمه، دلته ما سره څه شی کېږي؟ یو بټن اوپن کېږي. دغه بټن له لارې بیا ته کولی شې چې ایډرس ورته ورکړې یا پکې نور شیزونه اټکوي، ته پکې اټکولی شې. دا افلای کا وګوره د ځکه دی یو شي یو فایل فیت ورکوه وردا سی ډرایو دا ډی ډرایو دا چې وی تی اوپن کوي خو په اسانۍ سره کولای شي چې هغه څنګه اوپن کې څنګه نوم لیکم دی شي ما سره به ډایرکټ اوپن کیږي او دغه ډیر په اسانتیا سره تاسو کولای شئ او ستاسو لاسرسي ولري. بل کدا چک چته ولګم لینکس دا لینکس په تاسو بار باندې غواړم چې لینکونه راوړم دا وګوره لینکس دي ځکه تاسو سره دوه اپشن درکې چې مثلا suggested size دی ویب سلایډز ګیلری دا زه کوم سایډ اوپن کوم نو www.google.com دا ورته پکې ولیکئ هم دغه رقم د دې نه سرچ کولای شئ ډایرکټ سایټونو ته لاړ شئ. بل ټیبلیټ انفیسی انفوټ پینل دا تاسو وګورئ په دې کې موږ ته څه کیږي یو ټیبلیټ خو تاسو یوز کړئ د خپل چې ټیبلیټ سره کوم ته خصوصیات لري د لیکل لپاره چې خلک یوز کوي د کې لیکل کوي بل څه کوي هر څه کولای شي دا پری دا دغه شان د لیکل کولای شي اس لیکم اون لیکم اوف لیکم نو بل چې د دې نه فاست کیبورډ هم یوز کولای شي پکې او دغه فری هغه پکې یوز کولای شي. نو دی باندې بیا هم رسته خبرې کو بحث به وکړو. بل موږ سره ډیسکټاپ ده
اوس ګوره ډیسکټاپ نه مطلب څه ده تا دلته یو بټنه جوړوي چې په هغه کې به ډیسکټاپ مکمل چې څه شیان په ډیسکټاپ باندې دي هغه په دې کې تاته شو کېږي وګوره ورته په دې بټنه کې به یو خصوصیات ده چې مثلا خصوصیات دا ده زه چې څومره ځمه مخکې هغومره زه په یو هغه کې تللی شم مثلا وینډو تیوري ده تیوري کې بیا ډیفینیشن ده ډیفینیشن کې بیا بل فایل ده داسې پسې ورځه زه راځم مثلا فرض مثال ما سره هلته یو فایل ده چې د سجاد احمد په نوم باندې سجاد احمد کې بیا څومره فایل نه وي هغه ته ورځي زه راځم جاوا ته جاوا کې فایل ده بیا په جاوا کې بل فولډر ده په دې نه پس بل ته ځي پسې بیا پسې بل ته ځي نو دا ډېر دلچسپه ده که چېرته غواړئ چې غونډ د وینډوز شیان آیکنې ویډیوګانې فایلز هر څه تاسو ته په یو بټن کې ښکاره سي په اسانۍ سره لاسرسی ورته ولرئ او اسانۍ سره نور شیان نور فایلونه پکې اوپن کړئ نو بیا کولی شئ دې ځای کې چک ولګوئ کله چې چک لګېدلی وي تاسو ته به دغه بټن شو کېږي د ډیسکټاپ او که چک نه وي لګېدلی بیا به تاسو ته دا نه شو کېږي نو دغه وه زموږ د نن ورځې ویډیو تر بلې ویډیو پورې مو په خدای پاک باندې سپارمه او انشاءالله بل راتلونکي ویډیو به زموږ د سټارټ مینیو په باره کې وي او تاسو ته به پکې مختلف نوي شیان راوړو نو د که غواړئ چې نو زموږ دغه شانتې ویډیوګانې وګورئ زموږ سیف آنلاین اکیډمي چینل هم در سره سبسکرایب کړئ